Assalamu alaikum مرګرو ویلکم ټو د JavaScript کورس. په دې کورس کې به تاسو ته د JavaScript بالکل بیسیک پڑھاویږي. ٹھیک شو او دغه کورس چې دی تاسو خو په شوق وګورئ او ان شاء الله زه امید لرم چې تاسو به د دې کورس نه ډیر څه زده کړئ. د دې کورس سٹارټ کولو د لپاره ټولو نه پیله تاسو سره د دوه شیانو ضرورت وي. یو دا چې تاسو سره به ټیکسټ ایډیټر موجود وي. زه چې د سبلایم ټیکسټ ایډیټر استعمالوم، تاسو نوټ پیډ پلس پلس هم استعمالولی شئ. داسې نور ډېر ټیکسټ ایډیټر دي، تاسو هغه هم استعمالولی شئ. ټیک شو، او که تاسو غواړئ نو سبلایم ټیکسټ ایډیټر ډاونلوډ کړئ، د نیټ نه ډاونلوډ کولی شئ. ټیک شو، بل چې دی تاسو سره چې بیسیک نالج وي د HTML او د CSS لینګویج. ټیک شو، HTML او د CSS لینګویج چې تاسو سره بالکل بیسیک نالج وي، نو هغه نه بعد به تاسو JavaScript چې دی لږ صحیح طریقې سره ووایئ. صحیح شو، که تاسو HTML او CSS نه وي زده کړي، بیسیک هم نه وي نو زما کورس وګورئ په یوټیوب باندې، د HTML او د CSS کورس دی. ټیک شو، هغه تاسو کتلی شئ. msmkhan د یوټیوب کې ورکې، او دغه ویب ډیزاینینګ زما چینل دی، یوټیوب چینل، دلته تاسو ته تللی شئ او تاسو بیا پلی لیست ته لاړ شئ. پلی لیست نه بعد تاسو وګورئ دغه بیسیک HTML and CSS tutorial in Pakhto. دغه کورس تاسو کتلی شئ، تقریبا 22 ویډیوګانو باندې مشتمل دی. ټیک شو، چونکې دا ټوټوریل زموږ JavaScript انټروډکشن باره کې دی، نو موږ به د JavaScript انټروډکشن وکړو. صحیح شو، JavaScript is a scripting language. JavaScript is a scripting language that primary use on the web. دا په ویب باندې استعمالوو. It is used to enhance HTML page. The HTML page چې دا enhance کوي and is commonly found embedded in HTML codes. او دا عام طور باندې HTML code کې هم موږ embed کوو. او JavaScript is a interpreted language. دا یو interpreted language دی. for example موږ سره یو ویب پیج دی، او په دغه پیج کې ویب پیج کې چې کوم کانټینټ دی دا موږ سره HTML ډیفاین کوي. صحیح شو، او چې کوم د ویب پیج لی آوټس دی دا موږ سره CSS سپیسیفای کوي، او دغه ویب پیج کوم پروګرام دی دا موږ JavaScript کې کوو. صحیح شو، دا کورس چې بالکل بیسیک دی، JavaScript بیسیکس دی. په دې کې به تاسو ځان نه کنفیوز کوئ چې دا به څنګه موږ استعمالوو، څه شی به وکړو. صحیح شو، تاسو اوس دا کورس چې کله تاسو کمپلیټ کړئ نو تاسو به د JavaScript بالکل بیسیک کورس کمپلیټ شي. او چې کله زه بیا فیوچر کې مطلب ویډیوګانې شیر کوم، یو څو ټیوټس وښوم، نو هغو کې به تاسو ته بیا پته ولګي چې دا دې ځای کې استعمالیږي او دا په دغه ځای کې استعمالیږي. صحیح شو، چونکې دا چې و د JavaScript ډیفینیشن او د ویب پیج باره کې چې JavaScript په ویب پیج سره څه تعلق وي. صحیح شو، نو دغه هر څه مونږ وویل. او اوس په چلو یو سمپل پروګرام مونږ وښوو چې یو سمپل پروګرام به مونږ څنګه رن کوو. صحیح شو، نو تاسو به لاړ شئ یو HTML پیج به راواړوئ. صحیح شو، او په باډي کې به تاسو څه شی ورکړئ ورته، څنګه به JavaScript امبیډ کوئ. نو تاسو به یو ټیګ ورکړئ چې هغه ټیګ دی script. صحیح شو، script ټایپ په ولا ټیکسټ JavaScript ورکړئ، او ending tag دغه چې دی opening tag شو او د ending tag شو. صحیح شو، دغه مې کړل. نو یو سمپل ویب پیج یو سمپل هلو پروګرام به موږ په JavaScript باندې څنګه چلوو. صحیح شو، ټیک تو. نو زه ورکوم ډاکومنټس. صحیح شو، ډاټ WRITE رایټ ورکوم، او بیا به تاسو پیرنتھیسس واچوئ. صحیح شو، او بیا به ډبل کوټس واچوئ، او دغه کې به تاسو چې څه لیکئ هغه به تاسو په ویب پیج باندې راځي. صحیح شو، نو زه لیکم hello world. صحیح شو، ما څه ولیکل hello world. نو دا تاسو کنټرول اس کې او وی ګورئ چې دا څنګه راغی ټوټوریل hello world. ټیک شو، دا یو سمپل پروګرام و hello world والا چې موږ په JavaScript باندې رن کړو. صحیح شو، او انشاءالله را روان ټوټوریلز کې، را روان ویډیوز کې به موږ JavaScript باره کې ډیر څه وایو. او زه امید لرم چې تاسو به دغه کورس پوره ګورئ، مینې سره به ګورئ او شوق سره به ګورئ.
ها که تاسو اوسه پرې زما چینل نوی سبسکرایب کړئ نو پلیز سبسکرایب کړئ زما چینل msmkhan دغسې ښایسته ټوټوریلز راوړلو دپاره. ښه مونږ دا ټوټوریل په دغه ځای باندې ختموو. فی الحال خدای په امان.